Bismillahirrahmanirrahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. Mass attached to a spring پرون موږ ټاپک کړو او دا یو ثابت کړو چې mass attached to an elastic spring perform simple harmonic motion. None. کته اوس ته وی موږ mass attached to a spring the time period formula derive کړی و 2 pi m over k under the root او د frequency formula derive کړی و 1 over 2 pi k over m under the root. د دې فارمولې مطابق داغه فارمولې مطابق ټایم پیریډ ډایرکټلی پروپورشنل له ماس انډر روټ تا ما به پرون سیم سی کیو زوم کړو تاسو د کتاب شپږم نمبر بلینک ته چې ټایم پیریډ 2 سیکنډ الریډي یو ماس اٹیچ ټو ا سپرینګ سیستم دی ټایم پیریډ 2 سیکنډ دی مخکې سوې کزول اوس ماس سیوا کم 4 ټایم نو ټایم پیریډ به څومره نو یاد وساتئ چې الریډي ټایم پیریډ 2 سیکنډ دی دې چې ول اوس ماس 4 ټایم سیوا کی 4 ټایم نو ټایم پیریډ به انډر روټ 4 ټایم سیوا شي چې هغه به ډبل شي نو چې وخت 2 سیکنډ او اوس ماس 4 ټایم سیوا شو نو ټایم پیریډ به ډبل شي نو چې ډبل شي نو چې وخت 2 سیکنډ اوس په 4 سیکنډ شي مخکې تاسو د کتاب 8 نمبر بلینک وایزه وېما چې فریکوئنسي سیوا شي frequency سیوا شي 2 ټایم یا ډبل شي نو ایزه د ماس سره سو کم تاسو د فریکوئنسي او د ماس ریلیشن ته وګورئ ښکاریږي راته کومه پروپورشنالټي ده کومه پروپورشنالټي ده انورس کومه پروپورشنالټي ده انورس چې انورس پروپورشنالټي ده تاسو ماته وایي چې مونږه فریکوئنسي سیوا کوو د ماس سره به چل کوو کماو به او چونکې دې 2 ټایم سیوا کوي نو دی به 4 ټایم کمول غواړي دی به 4 ټایم کمول غواړي نو دی څه وایي اف ته دا غواړي چې فریکوئنسي بیکم ډبل نو د ماس سره یې چل وکړه نو نوی ماس دا ماس ته بوځه ام اوور 4 ته ام اوور د ام اوور 4 مطلب دی ریډیوس د ماس ټو 1/4 ریډیوس د ماس یعنی 4 ټایم دې کم کا مخکې تاسو د کتاب 9 نمبر بلینک ریسټورینګ فورس میکسیمم دی په کم ځای باندې نو چې په کم ځای ریسټورینګ فورس وای میکسیمم الټي به ډیسپلیسمنت صحیح نو تاسو ویلو ریسټورینګ فورس او ډیسپلیسمنت یو بل ته ډایرکټ نو چې ته په کم ځای ریسټورینګ فورس میکسیمم دی نو الټي به ډیسپلیسمنت هم میکسیمم تاسو کانسپچوال کوېسچن 5 څه ریلیشن دی بټوین فریکوئنسي اینڈ ماس in mass spring system هغه دا ریلیشن دی چې فریکوئنسي او ماس یو بل ته څه دي انورس نو فریکوئنسي is inversely proportional to mass square root یا mass under root conceptual question 6 total distance څومره ده په یو oscillation کې چې امپلیټیوډ a دی نو ما تاسو ته ویلو یو امپلیټیوډ ته ما تاسو ته ویلو امپلیټیوډ دی ته وایي یو oscillation دی ته دې نه سٹارټ شي 1 2 3 4 نو 100 ټایم امپلیټیوډ وای 4 ټایم امپلیټیوډ وای 4 ټایم امپلیټیوډز